چیرته یې عمره شراب پورته دوباره لخو ګوره تاله ته چیرته یې عمره شراب پورته دوباره لخو ګوره تال پسرو وینو لړلی وارثان د مصطفی پسرو وینو لړلی وارثان د مصطفی چیرته یې عمره ته چیرته یې عمره ورځه پاتې سبا صدیق اکبر خلق خبر کړه رابخ یو ځل بیا اغار یار د پیغمبر کړه یا رب را ژوندا یو وار بیا آل حیدر کړه پیدا ورته خالد ابن